یام په کلیو کروندو کې د ماتم د ماخامونو ډمې ونڅېدې. بیا مو په کلیو کروندو کې د ماتم د ماخامونو ډمې ونڅېدې. بیا مو د ژوند واټ د سرو اوښکو د ماښام شفق په وینو سور کړ. او په دې ستړیو کروندو کې د غنمو او ګنیو د هر فصل پر ځای هر شیبه د ځواني مرګ ژوند او د سرو وینو حاصل اخلي.